استاد په پایل کې قدر راته وایس چې په ژوند کې مو چې تر ټولو لومړنی کوم کتاب لوستی و آیا هغه کتاب مو په یاد دی چې کوم کتاب و هغه د مکتب کتاب نو کوم کتاب چې ذوق له مخې مې لوستی هغه کتاب مې یاد نه راځي چې اوس چې داسې اول مې ناول لوستی و که چې شعرونو کتاب مې ولوست شعرده خو د شپېته اویا کلو خبره ده استاد په پیل کې چې سړی شاعري یا لیکوالي پیلوي طبعا خپل خاص طرز نه لري او د نورو تر اغېز لاندې وي تاسې هم داسې د چا د شعر یا د نثر تر اغېز لاندې وي په پیل کې که نه هو ولې نه دا اوله خو چې مې درته وویل چې موضوعې جملې به م په خوله راتلې هغه رقم چې و هغه بعضې کوچنیان دي له ځان سره غنګۍ وهي هغه ژغې موضوعن وي ما هم دغسې غنګۍ مې وهلې خو مطلب به و یا به نه و په کښې خو یو وخت کې چې مې ورته پام شو څه وخت موږ کور په قندار کې دوه کاله پلار به مې تلوی افغان اخبار راوړ ما ته بې لوست وړو م پېنځو شپږو کلو وم نو په هغه کښې په دا لنډ بهر باندې شعرونه به و وطني و ده یا به یوه لنډه کیسه لیکلې وله نو هغه به راته ولوستل زه به ډېر خوشحاله شوم کیسه خو به مې خیر په یاد شو چې دغه کیسه ده وهغه شعر یو دوه بیته به مې په یاد و بیا به مې له ځان سره زمزمه کول بیا به وس دا خو ډېر اسانه ده خو زه هم لیکلی شم خو موضوع نه شته خو دا موضوع خو ده لیکلی ده زه به په څه موضوع کښې موضوع پچې به ګرځېدم دا مې زړه منله چې زه نظمولی شم خو چې موضوع پیدا شي بیا وروسته وروسته مې شاعري سره چې له مکتب هم خلاص وم او بېکارم وم په کور کښې لبیا چې کوم پلار مې کتابخانه درلوده کتابونه وو سره البته ناولونه و تاریخونه و دا شیان و هغه به م ولوسته سفرنامې وې ما چون له شعر سره جوړه وله بازار ته چې به ولاړم پښتو خو نه پیدا کېدل یو د رحمان بابا دیوان پیدا کړو څو کاله پسته مې بیا د خوشحال خان آثار پیدا کړل فارسی ته مې توجه کړه او تعلیم هم م فارسي کښې کړی و اوسېدم په داسې ځای کښې چې اکثره خلک فارسي ژږېده نو بیا فارسي یو دیوان به مې پیدا کړو هغه به مې لوست بیا چې بل به مې پیدا کړو هغه به مې طریقه خوښ شو بیا به مې هغه لوست آخر خبره صاحب و کلیم و نظیري ته ورسېدله بیا مې هغه لوستل چې د بېدل کلیات مې پیدا کړو یا چې مې ټول شاته کړل هغه مې لوستل او بېدل شعرونه مې ډېر خوښېږي په نورو باندې چې راواخلم اوس حافظ ده بهترین شاعر ده یو ساعت چې ولولم بیا مې درې څلور میاشتې ورپام نه وي او بېدل که هره ورځ ولم هم راته نه وایده پښتو کښې مې یو وخت کښې د اجمل صاحب شاعري ډېره خوښه وه یو څه مې دغه تقلید هم کوو بیا د حمزه کلیات چې چاپ شو هغه هم لږ څه ولوست د اشرف مفتون شعرونه مې ولوستل هغو اثر را باندې وکړو خو اوس چې زه خپله شاعري ګورم د یوه پیروي هم نه ده او که ډېره هغسې بعضې داسې معلومېږي لکه د صاحبو د بېدل اثر ډېر پې پروت دي خو په پښتو ده ده په فارسي شاعري کړې ده او بل دا دوه شیانو باندې اعتراف کوم چې د بېدل شعر ټو عرفاني و علمي ده او زما خو نو بیا نه علم نه غومره شته او نه حوصله غومره شته او نه یې چا مرید یم نه یې چا پیر یم نو زما یې له دې خبرو سره څه استاده څنګه چې تاسې وویل ستاسې له شاعري رښتیا هم که ستاسې نوم هم ایستاسې څوک پوهېږي چې دا د استاد پسرلي شعرونه دي په څومره وخت کښې مو خپل دغه سبک پیدا کړ او په شعر یا په نثر کښې خپل ځانګړی سبک لرل څومره مهم ده ستاسې په نظر مهم خو ډېر مهم ده خو زه په دې نه پوهېږم چې ما په څومره وخت کښې دغه سبک پیدا کړم او شاید اوس هم هغه سبک مې نه وي پوخ کړی ځکه زه داسې یو بل حواس غوندې یم چې زه هر شاشه شی مې ولید کوشش کوم چې دغه ته ورته په پښتو کښې م زه ولرم ما ټول عمر دغه کوشش کړی ده چې هر شه شی مې په فارسي کښې لیدلی ده په نورو ژبو خو زه نه یم بلد نو دا کوشش مې کړی ده چې پښتو ولې له دې محرومه وي ما د بېلتیس ترانې چې ولیدې په هغه شکل مې پښتو کښې ولیکلې بیا مثلا د فروغزاد شاعري چې مې ولیده د یوې ښځې دومره ازاده شاعري نو ولې پښتو کښې نه وي بیا په هغه حساب باندې پښتو کښې ولیکلې اوس هم شاید چې د یو بل چا دغسې یو شی پیدا کړم او ډېر مې خوښ چې شاید هغه را باندې اثر وکړي بیا دغه لار هم رانه پاتې وي بله لار باندې روان شم دا هم امکان لري او زما شاید دومره پوخ نه ده لکه د بېدل چې له اوله تر اخره پورې یو سبک ده یوه لار ده هېڅ تغیر نه کوي او استاد سبک ستاسې په نظر سبک تاسې څنګه تعریفوئ ځینې ځوانان د ځینو مشهورو شاعرانو په شاعري کښې چې مثلا کوم لغات کوم توري هغوی زیات کاروي نو دوی هم هڅه کوي چې د هغوی د شعر پر لار لاړ شي د یو بل شاعر د تورو چې کوم لغات دوی کاروي هغه که وکارول شي هغه سبک جوړېږي که نه سبک یو بل شی دی نه سبکونه خو ډېر شیان لري اوس مثلا اروپایي سبکونه خو د فکري سبکونه دي رومانتیزم او پلانایتیزم او پلانایزم او پلانایزم دا ټول هر یو ځان ته فکري مکتبونه دي زیاتره د موف خواته چې راغلي دي په پښتو په فارسي او په اردو کښې دلته سبکونه هغه د وختونو په حساب دي چې په کوم وخت کښې کوم رقم شاعري ډېره متداوله وله هغه په هغه ته ورته هغه کوي
خو البته بعض خلک بعض ډېر لغتونه یا ډېر شیان ډېر استعمالوي، بعض یې کم استعمالوي، نو هغه کم یو سبک جوړېدای شي. دغه پېژندل کېږي چې دا د فلاني شاعر دی، ولې دا موضوع دی ډېره یادوي، داسې مختلف هغه لري سبک. استاد، ستاسې په نظر زموږ په شاعرۍ او په اوسني ادبي بهیر کې نن سبا ډېر لوی کمبود د څه شي دی ستاسې په نظر؟ کمبود خو دقت نه کوي اکثره ملګري. شعر که غواړي چې څوک یې ښه کړي، باید وسواس ته د درجې پورې بیا بیا وګوري، بیا بیا اصلاح کړي. ما خپل په دځواني کې شاعري مې کوله، خو هیڅ وخت مې کوشش نه کاوه چې چاپ ته ورکم، کتاب په شکل نه، اخبار ته مې هم نه ورکولم. د ښه پوهېدم زه اخبار یو پنځه نفر هم نه لولي، هغه ته مې هم نه ورکولم. مله پنځه نفر ولیدي ما په غلطۍ خبر شي، صبر مې کاوه کاوه کاوه، اخر دغه د ما کوم شعرونه چې مجلو اخبارو کې چاپ شو، دغه یو هم ما په خپله خوښه نه دي ورکړي. خو یا به هغه رښتین صاحب، بیا الفت صاحب حوال را وکړو، خواهش مې له ما وکړو چې را ویلېږه، وروبه مې لېږل مجبوره وسوم. او یا به دغسې نورو ملګرو ما پاک نیمش کلم، مثلا صداقت صاحب راغی، ما له شعرونو ډېر شیان یاداشت کړو، دلته به په زیري کې یا په کابل مجله کې یا بل ځای بل ځای چاپ کړو. او زه به پرې خوښ نه وم، خو دوی ته به مې نه شوی ویلی، بیا یې وګورم بیا یې وګورم، نو هغه ډېر بیا بیا کتل یې ضرور دي. تر کمیت کیفیت ښه داسې زیات وي. اوس خیام نه یو څو روبایي پاتې دي سر شاعرانو کې حسابل کېږي. د حافظ صاحب کلیات هم په فارسي کې که ډېر یو پنځه سوه غزلې وي، اما د مولانا د درې زره شپږ سوه غزلو مقابل کې شی نه ده، او دغه غزلې اوږدې اوږدې هم دي. نو دا نه ده، خو لیکن حافظ غزل سلطان ده په دنیا کې. دغسې مثلا ډېر خلک دي چې کم شی یې ویلی دی، سم شی یې ویلی، هغه نورو ته هم په درد خوري، او په خپله هم د ده نوم ژوندی پاتې شي. ډېرو خلکو په ډېر زیات شاعري کولو خپل هغه حیثیت له لاسه ورکړی ده. یوه خبره بیا بیا، یوه خبره بیا بیا په بل شکل په بل شکل، تکرار هم ډېر کې راشي او بې خوند هم شي. استاد، د رزمی یا د حماسي شاعرۍ په اړه ستاسې نظر څه دی؟ ځینې خلک حماسي شاعرۍ سره دوی مخالفت کوي، چې یعنې دا د جنګ ترانې دي، یا څوک جنګ ته رابلل دي. څه فکر کوي چې د حماسي مقصد همدغه دی، که یا په حماسه کې د وطن یا د خاورې یا د ولس مینه انځورول دي ته هم حماسه وایي؟ خبره دا ده، په هر حال حماسه د شعر جز ده. او بعضې خلک رښتیا لکه تاسو چې وویل، یو وخت کې بل چا د ما پوښتنه وکړله، هغه وویل چې حماسه خو په شعر کې نه راځي، دا خو عواطف نه دي، دا خو صرف جذبات و احساسات خلقو پاری. نو ما ورته جذبه و احساسات هم د شاعري جز ده. او بل له دا پخوا یې ګورو په اروپا کې، دا د هومر شاعري چې ده، هغه ټوله حماسه ده، لیکن دومره شهرت چې هغه په اروپا کې لري، دنیا په مختلفو ژبو ترجمه شوې ده، ډېره کمه شاعري به دومره مشهوره. د عربو شاعري هغه پخوا تر اسلام چې تر اوسه پورې دوی ډېر افتخار پرې کوي، هغه حماسي وله. یا په فارسي کې هغه ډېر لوی شاعر چې پنځه شپږ نفر دوی چې راخلي، یو پکې په راش کې هغه راخلي، فردوسي، هغه حماسي شاعري ده. نو حماسه هم خپل ځای لري. او خبره دا ده چې اوس او یا په هر عصر کې هغه شاعر چې څه شی لیکي، هغه وخت تقاضا ته دې وګوري چې دا په ګټه اوس کوم ده. اوس ما په پېښور کې د جنګ وختونه چې وو، هغه جنګ چې موږ له روسانو سره جنګ و، په هغه وخت کې زیاته برخه مې حماسي شاعري کوله، قصیدې مې لیکلې دي، نظمونه مې لیکلې دي، چې بعضې چاپ شوي دي، بعضې ناچاپه پاتې دي. اما اوس دغه لس کاله دولس کاله کېږي چې ما حماسي یو بیت هم نه ده ویلی، نه وایم، نه غواړم چې نور هم جنګ تود شي. اوس صرف د مینې او د مهر و محبت خبرې کوم. استاد، ځینې خلک وایي چې هر څوک شاعر کېدای نه سي، او دغه شعر یو چاته د الهام له لارې راځي. آیا یوازې د الهام په وسیله شعر لیکل کېدای سي، که یا د یو شاعر لپاره د کتاب د مطالعې تر څنګ د ټولنې مشاهده هم ضروري ده، چې دی باید د خپلې ټولنې د خلکو دردونه او ژوند درک کړي، او هغه مطالعه هم ولري، ژوره مطالعه؟ دغه دواړه ضروري دي. اوس یو سړی که خوش آوازه نه وي، که لاړ شي هر چېرته د موسیقي درس ووایي، البته په هغه علمي دستور خو بیا دی ډېر سم ووایي، لیکن خلق به نه خوښېږي، ځکه آواز به بدي. که خوش آواز و، که ډېر آشنا هم نه وو، د موږ په دغه اتنو کې چې بعضې خلک هغه وایي، د اتن نارې وایي، هغه خو هم د موسیقي درس نه ده ویلی، لیکن دومره خوند کوي چې د هېڅ موسیقیدان هغه دومره خوندور نه ده، ځکه چې دوی آواز ډېر رسا ده. نو څه فطري هغه ده چې څوک خدای یو هنر ته پیدا کړي، او څه بیا سې کوشش ونه کړي، زحمت ونه باسي، مشاهدات خپل رسم نه کې، او د نورو آثار ونه ګوري چې دنیا په کومه روانه ده، موږ په کومه روان یو. نو هغه بې شی یي، بعضې شیان بې شی یي، لیکن بیا هم اوچت شاعر نه شم چې ترې جوړېدی، نه اوچت لیکوال ترې جوړېدی شم.
استاد مخکې د حماسي ذکر وسو آیا د تر انقلاب را وروسته چې کوم ادبیات ولیکل سو دغه ادبیاتو پښتو ادب ته څومره وده ورکړه؟ دغه د کمیت له نگاهو ادبیات یو پلاس زیات کړل او ما د کیفیت له نگاهو په د جهادي ادبیاتو کې دومره کوچه شجانه ولیکل ځکه چې په هغه خوا کې چې جهاد پلویان ول مختلف تنظیمونه وو لیکن په هغو تنظیمو کې یوې هم له شعر او ادب سره آشنا نه وو د مشرانې مشهر براتل هغه په مجلو کې خپرول نو ادب وده ونه کړه کثرت له نگاه ډېر شول هر سړی شاعر شو لیکن ښه شی منځ ته نه راغی. په دې یوویشتمه پېړۍ کې پښتو شعر څومره پرمختګ کړی دی ستاسې په نظر او څومره معیاري سوی دی شعر؟ شعر خو داسې ده په دې کې شک نشته چې کله چې باچا خان د انجمن اجلا یا فاغینه په نامه باندې یوه غونډه جوړه کړه بیا یې خدای خدمتګار نوم پرې کېښو یو خو هغه د پښتون مجله هم خپروله وه غونډې به یې هم کولې وه وطني شعرونه دا یې هغه کول نو یو خو شعر ډېر اوچت کړو. پخوا هم حماسي یا وطني شعرونه په سراج الاخبار کې خپرېدل هغه کمزوري ول که پښتو وو که فارسي وو اما دوی ډېر اوچت کړل خو داسې شی سو چې اخر حماسه دی داسې خلکو حماسي شعرونه وویل په کې لکه اجمل یا رومانتیک شعرونه داسې خلکو په کې وویل لکه غني خان یا مثلا هغه متداول شاعري دي غزل شاعري همدغوندې خلک په کې پیدا شو یا اشرف مفتون پیدا شو نو یو شاعري ته ډېره وده ورکړه او دغه و چې یو خو د باچا خان او د ده د ملګرو ډېر کوشش وو په دغه لار کې دوم خبره دا وه چې په پېښور کې د ادبي غونډې وو مشاعري وو دا شی ډېر رواج و په سلګونو ادبي غونډې وې په ټول هغه کې لر وبر پښتونخوا کې نو هغه هم وده ورکړه ښه شیان هم په کې پیدا شو د کثرت له نگاه هم ډېر زیاته سوه شاعري او په افغانستان کې دومره شی نه وو په هغه وخت کې ځکه چې دلته خو سخت یره یم وې زیات وخت وو داسې خلکو حکومت کړی دی په نوم ظاهر شاه و خو کار به داود خان په لاس کې و صدارت په وخت کې هم څو کاله صدر اعظم و چا څوک قدر نه شوی کولی بیا چې رئیس جمهور شوم دغه حال یې و نو هغه د ظاهر شاه په هغه دیموکراسي کې هم شعر ته د خلکو پام نه و چې خولې ازادې چې هر سړي خبرې کولې نو په خبرو په مقالو باندې ډېر زور و د خلکو خو پېښور ته چې موږ ولاړو له هغو نه م هم الهام واخېست مشاعرې م هم زده کړې د نست غونډې م هم وکړې جوړې کړې بعد له هغه هم د کثرت له نگاه ښه شو د افغانستان شاعري هم د کیفیت له نگاه اوس تاسې وګورئ دغه د پخوا کابل مجله کې چې بعضې شاعرونه چاپېدل د افغانانو البته بېنوا صاحب و مجروع صاحب و الفت صاحب ته مدومر ډېر سلام ده ځکه له هېڅه یې را شروع کړه اما اوس د موږ هغه واړه لیکان چې کوم شعرونه وایي په هغه وخت کې هغه مجلو کې هغه نه وو اوس یې ډېر فرق کړی دی. استاده تاسو خو کیسې هم لیکلې دی د کیسو په اړه راته وایاست چې په کیسه لیکلو مو په لومړي ځل کله پیل وکړ او انګېزه یې څه وه چې کیسو لیکلو ته مو هم مخه کړه؟ کیسې دا لنډې کیسې خو ما یو وخت کې تر دغه انقلابونو جنګونو له مخه سنه به 50 شاوخوا وه دا لنډو کیسو ته مې ورپام شو یو څو مې ولیکلې خو بیا چې کله پېښور ته ولاړو مهاجر شو دا بدبختۍ راغلې بیا نو لنډه کیسه دې مطلب د اظهار لپاره ډېره ښه موضوع وله خلکو یې ماثر کوو بیا مې یو څو ډېرې ولیکلې دغه جهادي کیسې وې په اصطلاح اوس مې نه دي کتلې نه څه ګرځم نه مې خوښېږي ځکه هغه وخت یو ضرورت و نو زه یې په خپلو اثارو کې کوم حساب نه پرې کوم دوه ټولګې چاپ شوي دي شاید یوه ټولګې به بله هم یې سره راټولې کړم خو حساب مې نه ده پرې کړی. استاد تاسو ناولونه هم لیکلي دي ناولونه هم تر اوسه پورې څو چاپ دي او آیا ناچاپ کوم ناول هم لرئ که نه؟ ناچاپ یو ستا خو د هغه خبره ده پېښوریانو خبره ده خو زړه مې اوبه نه پېښکي دوه چاپ شوي دي. استاد د پښتو داستاني ادبیاتو عمر یوې پېړۍ ته رسېږي او په داستاني برخه کې موږ کم کار کړی څه فکر کوي په دې تېرو لسو کلونو کې آته په سلګونو او په لسګونو ناولونه ولیکل سول آیا دغه کیسې او دغه ناولونه د داستاني ادب د اصولو له مخې څومره سم بولی او موږ د نورو ژبو له معیاري ناولونو او کیسو سره څومره سیالي به کولای سو؟ له نورو ملکو سره خو د سیالي خبره اوس فعلا موږ به د پېښوریانو غوندې هغه نه کوو چې هر سړی یو ناول ولیکو په هغه باندې دستي دوی د شکسپیر نوم کېږدي یا د پلانی نوم کېږدي دا ضرور نه ده. دنیا ډېره مخکې تللې ده موږ ډېر شاته یو ډېر ناوخته خبر شوي یو داستاني هغه څه دي چې موږ که لنډې کیسې دي که ناولونه دي دغه ډېر پیشرفتې کړی ده مثلا 50-60 کاله پخوا یو دوه ناوله چاپ سو دوه سره مین رونه و چې شوي دغه نومونه مې مشیر دي ډېر برسیرن شیان
اما اوسنی ناولونو که دیر همیقی خبری دیم استاسی دا دیزغم سایب ناولونو گوری یا مثلا دیگه ناولونو گوری دا احمدی نصیر احمد نصیر احمدی او دیرش ناولونو دیم یا دکه سی دیمال والو گوری یا دی اجمل و بورای و گوری نو دا اوسنی ناولونو دکه سی دیر دی خود ما یا نمونه ایرسی دیرش دی دیرش ناولونو دی واقعی جواندان من زوره ی فکرم برکی او بلا خبره داده سی اگا دی کسی نصر یم زدکو خلکو پخواه خواه دی مقاله پا نصر بیلی کر مقاله اخوارو لپار لیکل کسی بیم پا نصر لیکل هر شای زده یم ساب لیلی نو بس دیر شی سوی داقا دنک تو غنبی سی بیوری سوی شعر ممشوست و نصر ممشوست استاد دیرای خلق دی کسی و ناول لیکل سر جور ندی وای چی مش باید پا دی وقت زاینکو او څه فکر کوي پښتو په ابتدایي حالت کې نه ده موږ باید کیسو او ناول لیکلو ته وخت ورکو کنه په نور برخو کې باید کار وسی زه به یو کیسه درته وکم یو وخت کې زه کابل ته راغلم له کندوز او کشران خلک نو دلته مشرانو کې یو نوم یې نه ادم اوس مړ دی خدای دې وبخشي لوی سړی وو یغه ته ما وویل مال پلانای شي دغه کیسو ته وخت ورکې دا لنډ کیسې او ناولونه او ګرامې او دا شیان دا دنیا په دې خو روانه ده یغه راته وویل وای کومه ژبه چې په کیسو په ناولو په ډرامو باندې مخته چې خدای دې قیامت په ورځ نه مخته بونه شي تر هغو ټولو موږ ته ګرامر ضرور موږ په قاموس کار ضرور بو موږ په ګرامر باندې کار ضروري ګڼو ادبیاتو تاریخ را ژوندې کول ضرور ګڼو البته دوی کم خلق ول او کارونه ډیر مخته پراته وو هغه خو دوی هغه نه وو داسې دغه خبره کول و زما غوندې یو نفر چې د تحقیق سړی نه و زما یې زړه راتوره وو لیکن موږ ونه منله ورسره ما ورته وویل مال جناب چې ټول عمر د پښتو کورسونه جوړ کړي دا پښتو به په خلکو کې ونه مني ځکه په زور باندې کلی نه کېږي او د ګرامر او د قاموس جوړولو ساتل خو ضرور دي لیکن که وایې چې عام خلک به پښتو ته توجه وکړي ګرامر څوک نه لولي په زرو نفرو کې یو نفر که ګرامر ولولي یا ځان پرې پوه کړي او بل اوس دغه شیان په فاکولتو کې بېلېخه وایي پخوا زمانه کې خو مکتبونه او فاکولتې نه وې اوس خو ستا په علمي توګه درسي توګه یې زده کوي نو تاسې هم بیمزرما بیمزرما هغه دې مغه وایي ته هم دغه ورته چاپی نو له دې به څه جوړ شي ما خپله تجربه ده د محمد ګل نوري مرحوم ملي هنداره چې چاپ سوله نو له ما سره وه په چاردره کې مهمان خانه کې په تاخچه کې دغه ملي هنداره پرته وله زه میلمه نه نو یا څه به مې هغه ولوستله چې زه به ولاړم د شپې د موږ یو ناظر وو ده چې لږ لږ سوادګی یې درلود هغه به دا دیقانان راټول کړي وو یغو ته به په مهمان خانه کې هغه کیسه کوله تر نیمو شپو پورې به دوی ورته ناست وه کیسه بیا اربېده په دغه دغه کې دوه درې نفره باسواده شو د ناول یا د کیسې دغه برکت هم ده ده زه خپله کیسو باسواده کړی یم څلور صنفه مې درس ویلی ده ملا ته نه یم ورغلی چې داسې نه ووایم خو دغه ناول لوستی دلته کیسه لوستی هلته یو شعر لوستی زوکی تو کولی سواد راز دکو دا دا وشی لیکم هم نو کم باسواد بولی که بیسواد دا خود ایغ برکت دا تر وسو پا گرامر نایم خبر استاد مخ کتاسی دا کارکتونو دا غندو یادوان وکلا دا پشتو چکم دا عدبی تحریکون دی دا کوزی پشتنخوا لولسی عدبی جرگی رانی ولی بیارتا دا کابل تر افغان عدبی بحیر پوری دغه ادبی تحریکونه د پښتو په واده کې څومره رول لوبولای دی دغه په دې کې شک نشته مالک لمه خسارته کو باچا خان په وخت کې هم دغه شیان وو بیا دغه کامل مومند او قلندر شي بود او څو نفر دغه همزه شي بود دغه بدا غونډې کولې او سم نقد به کاوه شاعری خلق ته ورو پیژندل شاعران په دې په کومه لار لار شي هغه شي پښتو ډېر وده سره وکړه موږ هم افغان ادبی بهیر چې جوړ کړو په دغه هدف باندې او دا په افتخار سره وایم چې پښتو ادب په وده کې کډیر نه وي نو بیا هم زیاته برخه د افغان ادبي دي دا نقد برخه ده چې خلک یې له سمې شاعري سره اشنا کړو استاد ستاسو په اثارو کې د غزني د شاوخوا سیمو یا د کندوز د شاوخوا سیمو ډېر لرغوني هغه توري چې بیخي په ادبیاتو کې خو ذکر سوي نو د خلکو له خولو څخه هم تر ډېره لوېدلي وو ستاسو په ټولو اثارو کې دغه توري شته آیا د هرې سیمې په هره سیمه کې چې کوم دغه سوچه توري دي چې هغه باید له ورکېدو وژغورل شي د دې لپاره باید څه وسي آیا دغسې په اثارو کې باید وکارول شي که یا دغسې باید راټول شي ټولې دا خو په هر حال ضرور ده په اثارو کې هم که داسې کم کم راټولېږي چې هغه لوستونکي د تکلیف باعث ونه ګرځي نو هغه لوستونکی هم په هغه کې پوهېږي په هغه جمله کې پوهېږي چې د دې لغت معنا څه شی ده خپله ورته متوجه کېږي او ما شی راټول کړی دی خو ما دغه ژبه له خلکو زده کړې وله په غزني کې چې وم مورنۍ ژبه مې وړې له خلکو زده کړې وه یا له موره یا له پلاره یا له کلیوالو چې کندوز ته ولاړو
بعضی شیان نور پکر اگر تو دیگن جکی دی خلقو بعضی اصطلاحات و آقا مجبور و آقا بوایا سرائی پا خپل زبا شو فکر کولی سی اوز که تاج داکا فکر کوی کدا پا فارسی یا پا اردو یا پا بل زبا بندی فکر کوی فکر کار نکی پا پشتو که با فکر که بیا که دی پار زبا لیکو فکر پا خپل زبا کی کی جا و خپل زبا خو آقا شاید سای تاب زده دا یا تا دیر عربیدل دا آقا لغتون آقا اصطلاحات دی استاد پا پشتو که دا مثلاً پدر علومو که مرد کتابو ننلرو. زین زبانان که فرزندش شیر نیستی لکلای شک سر نیستی لکلای. آقایت تاسیس وی نداره چه دوی باید که نور جیب زده جبری باید راوه کی. جبر خو مرد جبری لپاره دیر کوشش کوشش. جبر تر هر شیل مخدا ضرور ده. زکا پس جبر که دیر آسان است دیر معلومات مش پیدا که ولیش مر فرهنگی برخه ډیره غنی کیږي ډیر آثار منځ راځي اوس که یو ناول تاسو لیکئ په دغومره وخت کې په غومره سوچ او غومره زحمت باندې که کوم خارجي ژبه هم زده وي لس ناول په دغومره وخت کې لیکلی شئ نو ولې هغه ونه کړي او بل نوې دنیا سره به ماشنا کوي او زه خو که ناول لیکم خو هغه محیط کیسې به لیکم چې هغه بیا لیکه خلک هغه کیسه هغسې نه وي په هوشیانو باندې هر څوک خبر د هر شا لیدلي دي ګوري ټولو مشاهده ده اما که ته اوس د یو اروپایي یا د یو امریکایي یو شی را ترجمه کوې خو نوې دنیا دې موږ ته خلاصه کړه نو ژباره ډېر ضرور ده استاد په نړۍ کې وخت چې مثلا په ځینو هیوادونو کې به د بیان پر ازادۍ باندې بندیزونو لیکوالو به په مستعارو یا په فرضي نومونو لیکنې کولې او لیکنې بیا هم په سمبول یا په علامت کې کولې په پښتو ادبیاتو کې هم دغسې سوي د ځینو خلکو په فرضي نومونو لیکنې کړې دي تاسې هم د زرکې او د پیغلې شارو په نامه په مستعارو نومونو باندې شاعري کړې ده دې ته په کوم نظر ګورئ آیا د اړتیا له مخې دغسې یو کار باید سړی کله کله وکړي که څنګه ولنه دا خو بعضې خلک د ضرورت له مخې خپل نوم نشي یادولی ولې یا ورته د سر خطر وي یا بل خطر وي په مستعار نامه لیکي یا مثلا ما چې دغه پیغلې شارو د پیغلې زرکې په نامه باندې لیکل په دې لپاره شو خو که زه ولیکم یو څو په وجه نارینه یا ته د ښځو احساسات لیکې خو یا خو د یو پیغله ورته جوړه کړه چې هغه ووایي چې دا ښځې لیکلی دی نو ښځې تشویق شي هغه به تشویق هم شوی په ټول افغانستان کې د یوه شاعره نه وه اوس د ښځو بهیر ته ورشه بله دنیا ده تشویق شي احساسات خپله خبره کوي نو دغه کومک خو مې کړی دی ورته خدمت استاد پښتو ژبه کې د اټوبایوګرافي یا د ژوندلیکونو د لیکلو دود هم بېخي کم دی اورېدلی مې د ستاسې هم خپل ژوندلیک لیکلی دی خو لا نیمګړی دی په دې سکه راته ووایاست چې خپل ژوندلیک هم څومره لا نیمګړی دی او د ژوندلیک د لیکلو په اهمیت کې یو څه راته ووایاست ژوندلیک خو ډېر ضروري شی ده یو خو خپل هغه څوک چې ولیکي نو فکر وکړي چې زه ذاتي نه مرم ابدي شوم هغه خپل خاطرات یې ټول ژوندي کړل دوم خبره خیره خو د شخص خبره ده دوم خبره دا ده چې هر څوک له ګوشې زاویې ژوند ته او د ژوند ټولو شیانو ته ګوري چې په یو ښار کې په یا په یو کلي کې په یو کوڅه کې څوک ته سره ووسو هغه یوه موضوع ته دی په یو شکل لیکې زه بیې په بل شکل لیکم ته بیې له یوې زاویې ورته ګورې زه به له بلې زاویې ورته ګورم نو دا لوستونکو ته ډېره ګټه لري لکه دوی چې موجود وو په کې په هغه معامله کې له دې ژوندلیکه کې او بله خبره دا ده چې لیکوالۍ چل هم ښه زده کړي چې بله موضوع نه وي در سره دا خو اسانه خبره ده خپله خاطرې خو دې په یاد وي لیکه او راغلو دا چې ما لیکلې ده وما یو وخت کې شروع ورته وکړله وم یې لیکله ډېر شی مې لیکلی ده تقریبا یو نیم زر دوه زره صفحې به شي خو ګډوډ مې لیکلی ده چې کوم شی کومه ورځ په یاد راغلی ده هغه مې په هغه ورځ لیکلی ده تسلسل نه لري د داود خان تر وخته پورې مې رارسولې ده خو ګډه وړه داود خان په وخت کې ظلم و فجایع دومره زیات و بیا د خلقیانو په وخت کې بیا د روسانو په وخت کې بیا دلته چې کومه یوه خاطره به ثبت کړې په یوه ورځ کې به م شل کیسې وار بېدې نو کومه یوه به د حافظې ته سپارله پخوا خو داسې و چې کله کله به یوه پېښه وسول هغه کې به ډېرې شپې خلکو خبرې سره کولې حقیقت به معلوم شو هغه به دې ولیکله اوس خو داسې شو چې ثبتول ډېر مشکل و استاد پښتانه په څو برخو کې سره ویشلی دي هغه خواته هم دي او دې خواته په منځ کې ډیورنډ کرښه ایستل شوې ده دغسې یو کار څنګه کیدلی سي چې دغه لر او بر پښتانه د خپلې ژبې د ودې لپاره یو ګډ کار سره وکړي او د خپلې ژبې ته وده ورکړي دا خو ډېره ښه خبره ده اوس دا خو ضرور نه ده دوه سکني ورونه هم وي سره جوړ هم وي سره ګران هم وي لیکن په کور کې دیوال سره تیر کړه ورور هغه کورې دې تا کورې دې ما په دې خو نه سره جلا کېږه د الفت صاحب خبره ده وایي ورور که په کور که په لاور وی پردای کیږي کله په جدایی د قرابت چلچلش کیږي کله نو دا قرابت چلچله به نه سره شکوو دا د ادب له لارې چې ناسې ولاړ یو همفکري یو د همدلۍ له لارې سره ورونه یو موږ بعضې کله کله ډېر
شیانو ته ډیر باد هوا ورکوم مثلا د اصلاحات وتا یو ځای یو اصلاحي تجارت واخلم په دې خو خلک نه پوجیده ملک نو چې دا ونل کوم وتا په خو په اصلاح نه پوجم ځکه بس لستر ځنی سره نه شو تا خو نه کیږي ټولې زبی ټولې لهجه محترمي ټول ته احترام قائل شي خو په ځمړ کې به کوشش کوو چې یو بین الافغانی لهجه لکه تر اوسه سره شو سره دا لیک لپاره ومنو سره او دا څو کوم نه کیږي دا په زور په داونه کیږي هر یو ډله وای وای چې ما ځبه بین الافغانی کې دی بالاجه دا خو نه کده نو اوس ته ډیر هاده پوری لیکنې چې موږ ګورو بین الافغانی لهجه ته ورسره بلوچستان ورکو ټول دې موږ غوندي لیکو دې پېښور دې دغه خلک هم اوس کم کم رانږدې شوي دي او څوکه څوکه یو د بل په ژبو په اصلاحاتو سره پوهېږو بیا به هېڅ بېګانه دي نه بیو استاد ژوند خپل وروستی ارمان که راته ووایاست په پای کې ارمانونه خو دنیا له ارمانو ډکه دغه بېدل صاحب یو باید ته وایي توان اگر همه دوران یا آسمان گردید بگردی خواهش یک دل نمی توان گردی که تر طول آسمان را بگردید یه وزر تر خواهشات اونو سیره گردید نوزو گفتو خود که کم ارمان تا ارمان ویم خود دیر لوی ارمان می داده سه دست و رس خدای را ببینی چه بیا سوک نوایی سی افغانان یا افغانستان خلق ده غلا و بدبختی و ده فقر لخوا ده پا اول یا پا دوم درجه که دل آخوا سیل نور سر سمسو حتی پسالای مطمئن ساور که زرایل تسرازه واسمینو در اخلا Thank you.